مناظرې تعریف دلته مناسب په دې باب کې درې اصطلاحات راځي. اول نمبر مناظره، دویم نمبر مجادله، دریم نمبر مکابره. څو شو؟ اول نمبر، دویم نمبر، دریم نمبر. تاسو ګورئ اسان تعریف دی. مناظره څه ته ویل کېږي؟ توجه المتخاصمین فی النسبة بین الشیئین اظهارا للصواب. دې تعریف ته تاسو لاندې وګورئ. المناظره توجه المتخاصمین فی النسبة، بحث کول د دو جګړه کوونکو فی النسبة بین الشیئین، د دو څیزونو په منځ کې د نسبت په باره کې اظهارا للصواب، د حق ظاهرولو لپاره. دلته توجه کول، بحث کول د دو جګړه کوونکو، علمي جګړه ورنه مراد ده چې خپل منځ کې په دلایلو سره بحث کوي. د دو څیزونو په منځ کې نسبت په باره کې څنګه نسبت؟ ګورئ د تقلید موضوع ده زموږ سره. یو سړی دې ته شرک وایي، بل ورته واجب وایي. یو سړی ورته حرام وایي، بل ورته واجب وایي. نو دلته د تقلید او شرک په منځ کې، د تقلید او د حرمت په منځ کې، یا د تقلید او د وجوب په منځ کې دغه نسبت په باره کې جګړه ده. دوه څیزونه دي، د هغې په منځ کې ته یو نسبت ثابتوي، بل نسبت ثابتوي، او مقصد د دې څه وي؟ اظهارا للصواب، چې حق ظاهر شي. چې څه وشي؟ وایي چې څه وشي؟ اظهارا للصواب، چې حق. زه چې کله مناظره کوم زما به مقصد دا وي چې حق ظاهر شي. زما مقصد دا نه چې دا بل زره خلکو نه مخې وشرموم. زما به دا مقصد نه چې زه خپله لویي ثابت کړم دلته. ټیک شو؟ دې ته څه ویلی کېږي؟ پوه شوئ؟ توجه المتخاصمین فی النسبة بین الشیئین اظهارا للصواب. زه به نور طالبانو ته ځم، خو تاسو ما ته دلته لږ توجه وکړئ. موږ باندې خلک بعضې اعتراضات کوي. زه به داسې کې د اعتراضاتو خاتمه وکړم او شکوک شبهات به رد کړم. دلته موږ ته خلک وایي نن سبا د مناظرې فضول کار دی. ته ورته ولې فضول کار دی؟ د دې اول نمبر دلیل څه وي؟ اولنی دلیل یې دا وي، وایي تاسو چې د مناظره وکړئ څوک یې در سره مني، موږ ورته اکثریت دغسې وي چې نه یې مني در سره. نو څه فایده یې شوه؟ ما نه خپل یو استاذ ته به څوک سپین ږیری او وفات شوی، الله دې کامل مغفرت نصیب کړي، ما ته چې مناظره تاسو وکړئ نو څوک یې در سره مني؟ ما ورته اکثریت دغسې وي چې نه یې مني. نو ما ته بیا څه فایده شوله؟ ما ورته چې د مناظرې تعریف چې موږ ویل توجه المتخاصمین فی النسبة بین الشیئین اظهارا للصواب، په هغې کې دا نشته چې څوک یې مني یا نه یې مني. په هغې کې دا ده چې زه حق ښکاره کړم، اظهارا للصواب. زما مقصود حق ښکاره کول دي، زما مقصد دا نه دی چې څوک یې راسره مني که نه مني. په اولنۍ خبره پوه شوئ که نه پوه شوئ؟ په زوره وایي پوه شوئ؟